دان کی چغی وهم قسم په خدای جهان کی چغی وهم د چا د یاد تصویر به خود میکړي تا چې په تیز باران کی چغی وهم نسیم الوار ته خواست چې راځي خپل کلام تاسو ته باندې پېښ کړي نسیم الوار بسم الله الرحمن الرحیم دزل دکومینا راغلو طول مل منو تا ہر کلے او پخیر علی وائم سترگو کے خائز گوریو بل دلیلونو کے سترگو کے خائز گوریو بل دلیلونو کے لار د جوندان زان لٹائی پا آیاتونو کے تا تبستاخ کاری ستا بنوی چتنی دبل تا تبستاخ کاری ستا بنوی چتنی دبل زان پیدا کول دی دو ککنس پا مزارونو کے ستا نظر کے جون یو دو حسن کرشم دا ستا نظر کے جون یو دو حسن کرشم دا زما نظر کے جون یو زما نظر کے جون دو وخ یو کل آئینه دا تد مستی خون واخل پٹنگ کے درباب زہ ستیلا حکلم د پکرونو پا دریاب تا تخی استخکاری دیار شون دسر لبان زما مین زڑگی کی د جانان کل ارمان تا خپل نصیب د خپل ځان خفه کړی دی ما ته خپل قسمت زما د خپې لاندې راغلی دی زه او ته چې کوم لال پسې ډوب شو په سیندونو کې چا چا ته میلاو شي دغه لال په څخا ډنډونو کې مونږ چې کوم نور ګورو د نور په تجلو کې ډېرو ته ښکاره شي د سپوږمۍ په پلوشو کې نو ترسو پوری ګډوري سامیری نه بتاویږو ترسو پوری ګډوري سامیری نه بتاویږو تر کمه به د وخت په اشارو باندې چلیږو نو پریږ د چې څه کیږي هغه کیږي د دنیا کې زه او ته به دغسې د یو بل زاریږو یو بل غزل د صدر صاحب بس که زندګۍ خو ډېر دوکه کړمه مرګ اوس خو راشه چې توبه کړمه او ټوله دنیا ما ته په یو ګوته شي ټوله دنیا ما ته په یو ګوته شي کله چې زه ستا په لوري خپکړمه او ستا د رڼو سترګو د لیدو په نیت ستا د رڼو سترګو د لیدو په نیت تیره د سحر په تمه شپه کړمه او زه په زړه کې ځان له د سکون په نیت زه په زړه کې ځان له د سکون په نیت جوړه کلیسا کله کعبه کړمه او کله چې شم تنګ د خپله ځانه زه کله چې شم تنګ د خپله ځانه زه یا خوشاعری او یا نشکلمه ډیره مننه وسلام